د افغان تلویزیون درنو لیدونکو سلامونه نیکهله د سپینو خبرو خبرونه ته ښه راغلاست. د افغانستان د جمهوریت ریاست انتخاباتو کې به حتما درغلی کیږي. د انتخاباتو خپلواک میسون خپلواک نه دی، پر رایو کې به درغلی کیږي، صندوقونه به ډکیږي، د رایو شمیرلو عملیه به انحصاریږي او نورې درغلۍ به هم کیږي. ورلد پالیټکس صرف یو خپرونه د دې مطلب په لیکلو سره زیاتوي چې ولسمشرۍ ته نوماندان یوازې له طالبانو سره د مذاکرو مخالفت نور پاخه سیاسي پروګرامونه نه لري. غواړو همدا موضوع له خپلو درنو مېلمنو سره تر بحث لاندې ونیسو. له موږ سره په خپرونه کې مېلمانه دي جنرال هایګل سلیمان خیل د پوځي چارو کارپو، جنرال سید عزیز احمد وردګ د سیاسي چارو کارپو، عادي میران د سیاسي چارو کارپو. خپرونه ته ښه راغلاست. ښاغلی جنرال، لومړی که تاسو خپل ارزونه ووایاست دغه څرګندونې چې د ورلد پالیټکس لخوا کیږي چې په انتخاباتو کې به حتمي درغلۍ کیږي، صندوقونه به ډکیږي، د رایو شمیرلو عملیه به انحصاریږي او کمیسیون خپلواک نه دی، په دې اړه مو ارزونه څه ده چې دا څومره ورسره موافق یاست له دغو څرګندونو سره؟ د لوی او بخښونکي خدای په نامه ستاسو د تلویزیون کارکوونکي لیدونکو او خپلو د میز میلمنو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. ګوره، انتخابات په افغانستان کې هیڅ بدیل نه لري، باید انتخابات وشي. دا حتمی او ضروری خبره ده چې په دې کې کوم شک او شبه موجوده نه ده. ولې که چیرې موږ د افغانستان امنیتي سکتور په اوسنۍ شرایطو کې ووینو او د خلکو د انتخاباتو سره د خلکو په اوسنیو شرایطو کې لیوالتیا ووینو، تر تیرو کالو انتخاباتو سکل پروګرام ډیر منظم ده، سکل پروګرام ښه ده، او د امنیتي سکتور هم هغه پخوا ناوړه کړنې چې په انتخاباتو کې شوي دي هغې په مقابل کې هغه لري آمادګي لري چې هغه ناوړه پیښو په مقابل کې دوی جدي عمل وښیي. او همدارنګه نړیواله ټولنه دائم همدغسې ضد و نقیض راپورونه خپروي او چې انتخابات نه کیږي، انتخابات کیږي، درغلۍ به وکړي. اما په انتخاباتو کې په اوسنیو شرایطو کې، در حال کې چې په افغانستان کې دغه 15 کاله جنگ روان وي، استخباراتي جنگ را په افغانستان کې روانه وي، او همدارنګه د موږ امنیتي سکتور لکه چې څنګه لازمه وه تجهیز شوی نه وي، او خلک هم عامه پوهاوي هم افغانانو ته نه وي ورکړل شوي، نو خامخا موږ د دې اطمینان پخوا هم ویلي دي، د دې اطمینان نه لرو چې سل په سلو کې به شفاف انتخابات کیږي. ولې لکه د دوی چې دغه راپور خپور کړی ده، دا هم د قابل د قبول نه ده چې دوی وایي چې له کومه اړخه د انتخابات ډېر زیانمن دي. د امنیت له اړخه که نه کمیسیون ته هم اشاره کیږي چې دی هم خپلواک نه و، دا درې ځله چې کمیسیون رامنځته کیږي بالاخره، لکن څلور ځله انتخابات ترسره کړي او دا ځل پنځم ځل انتخابات، لکن تیر کمیسیون چې موږ فکر کوو، دا تیر کمیسیون د موجوده کمیسیون ډېر فرق سره لري. موجوده کمیسیون کې ډېر چې تر کومه ځایه پورې پېژندل کېږي شوي دي او تر کومه ځایه چې لیدل شوي دي، په دې کې ډېر واقعي اشخاص راغلي دي، دې کې پاک اشخاص پکې دي. دا د افغانستان دپاره شفاف انتخابات غواړي، لکن تیر کمیسیون دې تیر کمیسیون موږ د موجوده کمیسیون سره نه شو پرتله کولی. د دې نه دا کمیسیون او ډېر ښه پروګرامونه لري، دریز د دارالانشأ د ده پلانونه، د امرخېلت پلانونه چې موږ وینو، او د ده خبرې چې موږ وینو، یعنی واقعا ښه پلان ورته لري. او کله چې موږ د وزارت داخلي د امنیتي راپور ګورو چې د مراکزو دپاره دوی امنیتي او پلان د امنیتي سکتور سره مشترکا جوړ کړی ده، هغه صفحه په صفحه عملي کیږي، موږ وینو په هغه کې. نو زه درته وایم چې دومره د تشویش خبره لکه چې دا راپور کې ذکر شوی دی، دومره قابل د تشویش خبره درغلۍ به وشي. ولې په دې سطح نه کیږي چې په دې راپور کې ویلي شوي دي، په دې سطح نه دي لکه تېر انتخاباتو کې چې شوي وو. زه د دې سره موافق نه یم چې لکه د دوی چې دا ویلي دي، جګړه د انتخاباتو کمیسیون موږ مستقل کمیسیون ده، د شرایطو کمیسیون مستقل ده، تر اوسه پورې د دوی دغه مرحله شروع شوې نه ده، تبلیغاتو شروع شوی نه ده، مخکې تر مخکې تبلیغات روان دي چې کمیسیون مستقل نه ده، کمیسیون خلاص لاس نه لري، او دغه درغلۍ به وشي، دا به وشي. لیکن دومره په دې اندازه زه تشویش ما سره نشته. یعنې په کلو باندو کې د امنیت مسله څنګه ارزوئ؟ یعنې وکولی به شي افغان امنیتي ځواکونه، حال دا چې نړیوال هم له افغانستانه وځي، چې دوی بشپړ امنیت تعمین کړي که څنګه؟ ګوره زه یو بل درته وایم، د لوګر په ولایت کې
تشويش موجود دي عصر ولسوالي لازم ولسوالي تصفيه شوى هغه صندوقونه دغه خلق په درایګری کارتونه اخلي همداسې په نورستان کې کومه وایګل ولسوالي کومه ولسوالي هغه کې امنیت تامین لیکن هغه هم تصفیه شوه هغه هلته خلق کارتونه اخلي همدا په هلمند کې سنګین په ولسوالۍ کې تشویش موجود چې د طالبانو په لاس کې وه لیکن هغه هم تصفیه شوه همداسې هغې د پلان دی چې امنیتي سکتور کوم پلان جوړ کړی ده هغې پلان په مطابق مخته ځي او تر هغې چې شپږ میاشتې تقریبا اووه میاشتې موږ انتخاباتو ته هم لرو د امنیتي پلان داسې نه ده چې د دې ځای نه هغه وخت لیکن په شپږو میاشتو کې هغه اسیب پذیر چې د نقطې چې دي یا خو دپاره امنیتي پلان موجود ده خلک موجود دي کار ورته روان ده کمیسیون انتخاباتو هم جدي دي امنیتي کمیسیون سره ارتباط لري همالته جلسې ورته دایروي لیکن قابل دی دومره د تشویش قابل نه ده لکه د راپور کې چې ویلي دي مننه ښاغلی وردک ستاسو ارزونه هم غواړم ولرم په همدې اړه چې په انتخاباتو کې به درغلۍ کېږي انتخاباتو کې به بیا هم تقلب کېږي انتخاباتو کې به بیا هم ملکان او د کلو بانډو وکیل مشران بیا هم صندوقونه ډکوي د یو مشخص کاندید لپاره ستاسو ارزونه څه ده چې بیا به موږ هغه انتخابات ولرو که نه دا ځل امادګیان یا تیاری ورته نیول شوی چې موږ به ښه انتخابات ولرو بسم الله الرحمن الرحیم د افغانستان ټولو افغانانو ته خپل احترامات تقدیموم انتخابات خو یو ډیره ښه پروسه ده علمی پروسه ده یو اصل دیموکراتیک دی او ټول موږ په دې باندې عقیده لرو خصوصا د افغانستان ټول نجیب خلک او دغه روشن فکره طبقه او هغه کسان چې د وطن دپاره امیدوار دي د آینده د بهبود دپاره د تامین د امنیت دپاره د فساد د ورکېدو دپاره سترګې په لارې دغه انتخاباتو ته په یوه دیموکراتیکه فضا کې دي مګر د تېرو دوو انتخاباتو تجربه داسې ښودلی دي ټول شان ټول خلک د دې شاهدان دي او زه هم په تېرو انتخاباتو کې د ولایت د امنی قماندانو ډېر شان ماته معلوم دي یو د کتاب د کاغذ په سر باندې لیکنه ده چې موږ وایو چې په قانون کې ټول کسان حق د دې نه لري چې په انتخاباتو کې د چا طرفداري وکړي چا ته صندوقونه ډکي رایې خرڅې کړي د سالان استفاده وکړي او درغلي ونه کړي دا خو ټول موږ ارزو لرو مګر کله چې هغه تجربې موږ ته ښودلې ده په تېرو انتخاباتو کې په دواړو انتخاباتو کې تقلب موجود و هغه کمیسیون مشران چې په د ملل متحد طرف نه تعین شوي هغو دا اعتراف کړی دی خپله دولت اعتراف کړی دی او د کمیسیون غړیو دا اعتراف کړی چې بلې دومره درغلي په دې په انتخاباتو په هغه کې شوې ده په رای شمېرلو کې د چا او د چا نمونه خپله په تلویزیونونو کې په ټولو اخبارونو کې راغلي دي راغلو اوس زه ډېره په ډاګه وایم دا نظر د هر سړي خپل شخصي نظر دی ما خپل دید دا دی فعلاً دا څلور دېرش ولایته والیان د رئیس جمهوري طرف نه منظور شوي او مقرر شوي دي څلور دېرش قمندان امنیت د دې طرف نه مقرر شوي دي همدا څلور دېرش رئیس د امنیت د دې طرف نه مقرر شوي درې سوه نهه نوي نفره ولسوالان ټول د ده په منظورۍ باندې یعنی هغه ټول د هغه ارګانهای محل چې عبدالخالق فرایی دی هغه په راست دې کار کې د هغه پیشنهادي رئیس جمهوري منظوري اخیستل کېږي او مقرریږي په سلو کې سل داسې وایم هغه کاندید چې د رئیس جمهور طرف نه هغه کېږي یعنی حمایت کېږي دا کسان به په سلو کې اویا پنځه شپېته اتیا د هغې په طرفداري باندې یا زبانی یا اشارتی یا تامیناتی یا مثلا مادی داسې همکاري ورسره کوي چې هغه کامیاب کړي خو زه د افغانستان ټولو خلکو ته دغه خبره پیشنهاد کوم ورته وړاندیز کوم او ورنه خواهش کوم چو خلکو تاسو د انسانانو برنامه باندې په انتخاباتو کې وړاندې لاړ شئ هغه کسان چې یوه صحیح برنامه د افغانستان د آینده دپاره ولري وایي چې زه څه رقم دغه امنیت تامینولی شم په افغانستان کې د دې دپاره برنامه ولري یعنی دا انتخابات به د تېرو انتخاباتو نه قوي توپیر ونه لري هماسې به درغلۍ پکې وي فرق به ډېر کم وي ځکه چې دغه ټول هغه د کمیسیون غړي زه ټول پېژنم خپله ډاکټر سید یوسف نورستانی یو عالم حلیم ډېر پوه او بانزاکته سړی دی په دې کې ځای د شک نشته مګر هم د رئیس جمهور ډېر نږدې دوست دی دا خیز د دې نه څوک هغه نشي کولی دی معاون وزیر دفاع و زموږ ملګری دی زموږ دوست دی زموږ امر دی د هرات والی و په دغه دولت کې کلونه کلونه کار کړی دی ډېر ښه اړیکې لري د رئیس جمهور سره نو دا شاید دا خپله هېڅ درغلي ونه کړي مګر هم
دغه شرایط داسې رقم دی داسې رقم دی چې دا انتخاباتو کې به ډیر صندوقونه به هم ګوري د کنټرول د صندوقونه به وکیدلی شي چې په یوه دیموکراتیکه فضا وي یو او امنیت تامین وي در حالی چې د اوس په سالارو د وردګ په سالارو کې امنیت نه دی تامین د اوس مثلا د لوګر په ازرا کې عملیات وشول پس د عملیاتو نه مثلا بیا هم هغه حرکتونه لکه د وردج مثلا چې عملیات وشول دوی راووتل وخت چې پولیس ورغلل یو څلوېښت نفر پولیس هلته شهیدان شول ګورې امنیت داسې دی چې امنیت باید سرتاسري وي په ټول افغانستان کې باید امنیت تامین وي که دا شرایط په دغه شپږ میاشت کې موږ تامین کړی شو چې په ټول افغانستان کې په درې سوه نه نوي ولسوالیو کې موږ امنیت راوستلی شو په عین زمان ګورې د امنیت علتونه خو ډېر دي دلته خو وخت کم دی نه تشریح کېږي چې ولې دا بې امنیتي راغلې ده علتونه مختلف موجود دي په دغه تعیناتو کې خېشخورۍ دي یو تعداد خلک مارشال صفاین مقرروي یو تعداد خلک شورا مقرروي یو تعداد خلک محمود کرزی قیم کرزی مقرروي یو تعداد خلک د وزیران چې مقرریږي چې څه سره رابطه ونه لري هغه وزیر کېدلی نه شي اوس به همدا د خپلواکۍ د کمیسیون باندې هم وغږېږو دا به هم همداسې په روابطو مقرر شوي که نه دا خو ویل له مدني ټولنو نه بالاخره مدني ټولنو پیشنهاد وکړو رئیس جمهور تایید کړل دا لاړ نو څنګه به خپلواک نه وي دغه کمیسیون ګورې زه خو بیا درته وایم چې زموږ په قانون اساسي کې ډېرې خبرې راغلي دي قانون اساسي کې دومره شیان راغلي دي چې هر شي ته یې په مورد کې اشاره کړې ده او دا مور د ټولو قوانینو ده چې دا ټول نور قوانین چې دي او طرزالعملونه دا د قانون اساسي نه راجدا کېږي استخراجېږي په اساس د هغو اساس باید همغه وي مګر هم موږ داسې حرکات وینو ناقضین د قانون به اوس مثلا ټول ریاست جمهوري ته یا معاونیت رئیس جمهور ته ټول کاندي دي عملي موږ په دغه کې لیدلی دي خلک دي د سلاغانو سره ما یو قطار ولیدو د درې څلور سوه عرادو موټر نه زیات و چې د مصلح کسانو سره مثلا روان و مخ په انتخاباتو په کمیسیون استقامت روان و یا نور کسان مصلح تللي دي په هغه ته د انتخاباتو د کمیسیون هغه مقر ته داخل شوي دي ګورې یا مثلا د اوس کارتونو پیسو باندې اخیستل کېږي دا ټول هغه درغلۍ دي چې موږ سره تشویش پیدا کړی ګورې بیا زه تاکید کوم چې زه د انتخابات طرفدار یم یا د یو دیموکراسي عمل دی موږ ورته ډیر خوشبینه یو خو موږ کوشش غواړو د رئیس جمهور نه وزیران نه د کابینې نه خصوصا د وزیر داخلي نه چې ډیر رول د وزیر داخلي په دې کې ډیر قوي دی ځکه ټول په ټولو ولایاتو کې په دغو ټولو ولسوالیو کې د قمندان امنیه موجود دی که دا قمندان امنیه چا ته حق ورنه کړي چې په هغه انتخاباتو کې درغلي وکړي نور کسان نشي کولی یعنی د خاصا دا د وزیر داخله برلوه د نورو کسانو د رئیس عمومي امنیت مثلا د وزیر دفاع خو د وزیر داخله رول په دې کې ډېر قوي دی ځکه چې قمندان امنیه قمندان د امنیې د ولسوالۍ هلته مستقیما په غذای کې موجود دی د منطقې د خلکو سره روابط لري او امنیت تامینوي مننه آقای میران اردیابی شما را میخوایم داشته باشم در رابطه با تقلب و تخطی در انتخابات گفته میشه که در انتخابات موجود خواهد بود یک علتش هم میگن نامه علت دیگه میگن عدم استقلالیت کمیسیون مستقل انتخابات ردیو به شما رو میخوام داشته باشم تشکر با سلام بر شما بر مهمانان ارجمند شما و بر بینندگان تلویزیون شما هر شب حضور شما که بله تقلب خیلی زیاد ممکن است که صورت بگیره در انتخابات قبلی هم تقلب صورت گرفته و یکی اگه انتخاباتی کاملا شفاف و عادلانه صورت بگیره به نظر من دور از منطق است با توجه به شرایط امنیتی در افغانستان و با توجه به وضعیت کلی در افغانستان انتخابات شفاف و عادلانه به هیچ عنوان ممکن نیست این انتخاباتی که 100 درصد شفاف باشه مطمئنا تقلب صورت میگیره ما حرف اصلی اینجاست که تقلب به پیمانه کمتر صورت بگیره تا اونجایی کوشش شود که از صورت گرفتن تقلب یا از پر کردن صندوق های رای در حد ممکن جلوگیری به عمل بیاید. اما این نقطه اشاره میشه مردم میخواهد که انتخابات بدون تقلب باشه، انتخابات شفاف باشه، سراسری باشه، عادلانه باشه. اما وقتی یعنی تامین کننده پروسه، وقتی کمیسیون مستقل انتخابات، وقتی حکومت افغانستان آقای جنرال اشاره داشتن که نخواهد میتونیم یک انتخابات شفاف و عادلانه داشته باشیم. ببینید دو موضوع بسیار مهم است در اینجا. اول شرایط امنیتی افغانستان است و بعد شرایط امنیتی حضور ناظران داخلی و ناظران بین المللی بر روند انتخابات است. در مناطقی که ناظران بر روند انتخابات حضور نداشته باشه و روند انتخابات نظارت نکنه مطمئنا صندوق یارا در اونجا توسط ولسوال توسط کارمندان به هر حال ولایت یا به هر حال توسط عناصر مشخص پر میشه
و هیچ ضمانتی وجود نداره که در اونجا تقلب صورت بگیره. اما در مناطقی که امنیت وجود داره و در اونجا حضور ناظران بر روند انتخابات قابل حس است، یعنی برجسته است، در اونجا مطمئنا تقلب کمتر صورت میگیره. ولی یکی یک انتخابات کاملا 100% شفاف و بدور از تقلب برگزار شوه غیر ممکن است با توجه به شرایط کلی افغانستان، با توجه به فرهنگ مناسبات اجتماعی در افغانستان چنین چیزی امکان پذیر نیست. اما در هر صورت برگزاری انتخابات بهتر از برنگزار شدن انتخابات است و انتخابات همونطور که دوستان اشاره کرد اصل دموکراتیک است و در بدترین حالت انتخابات بهتر از این است که برگزار شدن انتخابات خیلی بهتر از این است که انتخابات برگزار نشه. بالاخره اگر مردم قریه و قصبات و حتی ولایت ها خود در ریاست جمهوری افغانستان خود در انتخابات افغانستان زعیم ندانند، ما بعد از انتخابات مشکلاتی نخواهیم داشت؟ خب مطمئنا نظامی که بعد از انتخابات روی کار می آید خیلی بستگی به نوی نظام داره که چی ها و کیا در انتخابات برنده میشه. ما تا هنوز که شما هم شاهد هستین و مهمانان عزیز هم اشاره کردن، ما تا هنوز هیچ برنامه تعریف شده و تدوین شده از هیچ نامزد انتخاباتی در دسترس نداریم که برنامه بعد از برگزاری انتخابات تشریح کرده باشه و خواستی مشخص و روشنی که در فرایند انتخابات داشته باشه برای مردم تشریح کرده باشه. چون این چیزی ما فعلا در دسترس نداریم و خیلی مهم است که کاندیدان محترم، کسانی که کاندید مورد توجه هست، برنامه های مشخص تدوین شده و تعریف شده برای مردم و برای ملت افغانستان ارائه بکنه که تا مردم بفهمه اینا در فرایند انتخابات چی برنامه داره و چی میخواد برای افغانستان. ما با مشکلات بسیار عدیده و جدی در افغانستان مواجه هستیم. مشکل امنیتی هست، مشکل یا معضل بیکاری هست و در واقع مشکلات دیگه اجتماعی است که مشخصا راه حل بسیار دقیق و تدوین شده لازم داره و متاسفانه ما تا هنوز در این زمینه هیچ برنامه مشخص و تدوین شده ندیدیم از کاندیدا. یک نکته دیگر هم اشاره اگر داشته باشین، از 12 میلیون اگر میخواد 4 میلیون اشتراک بکنه، از 12 میلیون واجد شرایط رای دهی 4 میلیون اشتراک بکنه و دوم هم 1.3 تقلبی بره، آیا 2.7 میلیون میتونه از تمام افغانستان نمایندگی بکنه؟ این مشروعیت میتونه ببخشه به انتخابات یا نه؟ به نظر من انتخابات در بدترین حالت بهتر از این است که انتخابات نباشد. حتی اگر کمترین درصد از مردم در انتخابات شرکت بکنه، نظامی که حاصل از انتخابات است در واقع برایان یا ممثل اراده کسانی است که شرکت کرده و در واقع نظام قانونی افغانستان بر اساس قانون اساسی و بر اساس قانون انتخابات شمرده میشه. کارکرد حکومت افغانستان در مدل برای آمادگی انتخابات چگونه میبینین؟ کارکردش بی‌طرفانه است یا نه؟ جناب رئیس جمهور کرزی گفت که وعده داد که دولت سعی میکنه که امنیت انتخابات را تامین کنه و در روند انتخابات هیچ گونه دخالتی از طرف دولت صورت نگیره. ما امیدوار هستیم که جناب رئیس جمهور کرزی به این وعده وفادار بمانه و ارگان‌های دولتی سعی بکنه که امنیت انتخابات را تامین کرده و در روند انتخابات از جلوگیری یا اعمال نفوذ دولت جلوگیری شود. ممنون. خواهش می‌کنم. خاله جنرال ستاس ورزمونم غوارم دا ورلد پالیتیکس اشاره کوي چې انتخابات یو په افغانستان کې تر ټولو مهمه مسله ده. دا په ټول نړۍ کې په افغانستان کې چې نوې ور سره شنه شوی تر ټولو مهمه مسله ده. خو کاندیدان ته اشاره کوي لکه څنګه چې خاغلی جنرال او خاغلی میران ورته اشاره ودرلوده چې دوی تګلار استراتیجی پالیسی او پلان نه لري د افغانستان د جوړولو لپاره. ستاس ورزمونم په دې ګور ګور فایز سجه شبل درته تر کومه ځای پورې چې موږ په سنې شرایط کې د افغانستان روشن فکران وینو، د افغانستان مدني ټولنې وینو او د افغانستان علاوه د غنا د افغانستان مشران وینو او سپینګيري وینو او خلک وینو، د افغانستان خلک بزه د ما په ان بو اوس شخص ترای ورنکي او کا رای ورکوي برنامه ته برای ورکي
دا د دوی د کړنو نه معلومیږي، د دوی ګزارشاتو نه معلومیږي، د دوی د میټینګو نه معلومیږي، د دوی د جلسو نه معلومیږي، بخصوص ځوانان او مدني ټولنې برنامې ته به رایه ورکوي. نو تر اوسه پورې د کاندیدانو برنامه صرف د نوم لیکنې په وخت کې یو 15 جملې ویلي دي، لیکن هغه هم خلک تشخیصولی شي، د هغې نه تشخیصولی شي، هغې نه هم خلک اوس په لرو ځایو کې یا په کلو بانډو کې یا په دې منطقو کې چې سړی واوري پوهیږي، غینه پیږي چې چا دغه نوم لیکنې په وخت کې چا د افغانستان د سوکالۍ آرامۍ دپاره د چا خبرو کې ډېر قوت موجود و، چا په خبرو کې قوت موجود نه و. نو زه دا درته وایم چې دا نو بیا اقلاً په هغه وخت کې معلومیږي چې دغه کاندیدان دوی لیست نهایي شي او دوی خپل برنامه وړاندې کړي، بعد له هغې نه به د افغانستان خلک بخصوص روشنفکران، ځوانان، محصلین او همدارنګه مدني ټولنې دا به په برنامه قضاوت کوي. که برنامه د چا یوې بلې اندېښنې ته هم اشاره کیږي چې ډېری شخصیتونه په افغانستان کې شعارونه ورکوي یا ژمنې کوي، بالاخره عمل یې نه لیدل کیږي. ستاسو ارزونه څه ده چې باید خلک څه ډول وکولی شي یا څه ډول اعتماد وکړي چې دا به عملي شي که څنګه؟ ګوره، په برنامه کې باید داسې برنامه د دوی نه وي چې دوی برنامه وایي چې زه به دا کم، اما لارې چارې باید په برنامه کې د دوی موجودې وي چې که چېرته ته امنیت راولې، په کومو شرایطو یې راولې، په کومو اصولو یې راولې، څنګه امنیت راولې، او که ته وضع د اقتصادي د افغانستان د خلکو سمایې په کوم پلان، په کومه ستراتیژي څنګه، نو دا به د هغې برنامې نه معلومیږي. ولې فعلا زما نظر دا ده چې بالکل دا به لازمه نه وي چې په اوسنیو شرایطو کې او تر اوسه پورې چې برنامه نه وي معلومه، انتخاباتو نه دي، مخکې تر مخکې موږ یعنی منفي نظریات ورکو، موږ مخکې تر مخکې مایوسۍ خبرې وړاندې کړو. نه، افغانستان 15 کاله خلکو دربدري لیدلې ده، بې امنیتي لیدلې ده، مرګ ژوبله لیدلې ده، لوږې دلیدلې دي. په مقابل دې کې چې موږ د خلکو مایوسه کوو، په مقابل دې کې چاره سازي باید ورته وکړو، د اطمینان ورته ورکړو چې انتخابات کېږي، ښه انتخابات پخوانه کېږي. لیکن دا ممه کې اول درته ویل چې سل په سلو کې دا اطمینان به څوک ونه لري. په پرمختللو دولتو کې سل په سلو کې انتخابات نه دي شوي او ټول خلک نه دي راغلي چې انتخابات یې ورکړي وي په آرامترین دولتو کې. لیکن هر هغه څوک چې رایه ورکوي او اکثریت د نه انتخاباتو نه موږ دپاره انتخابات ښه دي چې انتخابات وشي. نو پس زما نظر دا ده چې بیا نړیواله ټولنه دغه نړیواله ټولنه وایي تېرو انتخاباتو کې په درغلیو کې د خپله د نړیواله ټولنې لاس و او خپله جانکیر یې خپله ونه ویلې چې کرزی مغ په قدرت راوست، لانې دانې څنګه دې په قدرت راوست درغلی کې چې 1,000,000 رایې باطلې وې، رایب جالی وي او جانکیری وویل چې کرزی موږ کومک ورسره وکړو چې دا امر رئیس جمهور کړو. لیکن په هغه وخت کې په هغو انتخاباتو کې د دوی لاس و، لیکن په اوسنیو شرایطو کې چې دوی وایي چې امنیتي تړون دا د امنیتي تړون دپاره دا خبرې روانې دي، دا روانې دي، دا تبلیغات سو تبلیغات روان دي، نور بله هېڅ خبره نشته. زه تاسو ته اطمینان درکوم چې که د افغانستان خلک او مدني ټولنې او روشنفکران او ځوانان دا سره متحد شي، برنامه تحلیل کړي، تجزیه کړي، په افغانستان کې ښه انتخابات کېږي، بهتر انتخابات کېږي. مننه ښاغلی جنرال، ستاسو ارزونه هم غواړم ولرم. یو ټکی دا چې ورلد پالیټکس اشاره کوي، هغه دا چې وایي د کاندیدانو د نوم لیکنې په ورځ د ټولو شعارونو ته چې کتل کیږي یوازې سخت مخالفت له وسلوالو مخالفینو سره، ایا دا برنامه ده؟ نه وروره، دا تنه د برنامه نه شي کېدلی. د وسلوالو مخالفینو سره مخالفت کول ګوري سوله روانه ده، موږ کوشش کوو چې د وسلوالو مخالفین دې ته راضي کړو، څنګه چې موږ د قانون اساسي مثلا هغه ټول خبر په ځان باندې منلي دی، هم هغه نقاطو باندې چې دی نیوکه لري په کې د اصلاحات راشي، نور د دیم راشي په دولت کې د خپل هغه کاندید ورکړي، لکه قطب الدین هلال چې راغلی دی، دی د خپل هغه راولي، خپل کاندید راولي، دولت کې د کینی او په سیاسي توګه نه د جنګ د لار نه، د سیاست د لار نه، د میز د لار نه، د پوهې د لار نه، د تعقل د لار نه، د خپل حقایق ووایي او هغه دولتي کرسۍ د ونیسي د خدمت جوړ کړي. افغانان سوله او ثبات ته اړتیا لري، خو دغه کاندیدان ورته وایي چې مذاکراتو سره مخالفت د دې لپاره چې طالبان نشي کولای
یعنی په افغانستان ته کراشي دا د بیگانه او لاسپوچ دي سول افغانستان ته نه راځي ستاسو ارزونه څه ده دولس کال مبارزه نتیجه ورنکله بیا هم داسې څرګندونه هغه کاندید یعنی چې دا ډول څرګندونه کوي یا دا عقیده لري هغه به وکولی شي افغانستان له دې بحران وباسي که څنګه ګورئ طالبان د دې جامع یو جز دي هغه نادیده موږ نشو نیولی او هېڅ امکان نه لري چې طالب موږ بیخي محوه کړی شو دا په دنیا کې دا قانون نه دی بلاخره که جنګ وي جنګ وي اخر سولې ته راځي او ما یو وخت یو مضمون لیکلی و ما ورکړی و تقریبا لس ورقې مضمون و د طالبانو په موجودیت او د طالبانو د پیدایش او د طالبانو په کتګوري باندې هغه طالبان چې دغه مدرسې په افغانستان کې لوستې دي مور پلار یې دلته خلک پیژني دای پیژني د تعلیم درجه پوهه ټول یعنی د یو ډېر د وطن په خاطر باندې قانوني یو هغه برخورد چې کوي دا طالبان ده یو دادي یو داس طالبان دي چې هغه د نورو د لاس آله دي او یو دان هغه طالبان دي چې په انګلیسي ډېر ښه پوهېږي دا درې کتګوري طالبان دي نو دو خاطره دغه طالبان چې افغان طالبان دي هر وخت چې مثلا دی راشي په دولت کې اشتراک وکړي په دولت کې سهم واخلي په انتخابات کې سهم واخلي دا یې منلو وړ دي دوته لکه نور ته چې عفه شوې ده دلته ډېر خلک نور وشمردم جنګونو کې لاس درلودلو مثلا دغه ټول د خوشحال خان منطقه ټوله په جنګونو کې ورانه شوې وه دا خو جنګونه وو دلته په کابل کې داخلي جنګونه وو ورا وخت چې عفه وشوله ټول یې راوستل څوک په شورا کې وکیلان شول څوک په چوکیو کې مقامونه یې ونیول نو طالبان هم دغسې اشخاص دي که داسې وو چې عفه ورته وشي راشي د دولت قوانین ومني قانون اساسي ته هغه وکړي کیدلی شي په دولت کې اشتراک وکړي دا یو دوم دا کاندیدان چې دي دغه کاندیدان ټول د یوه سره پېژنم اکثریت یې پېژنم ما د دې دپاره دا پیشنهاد دی که د یو منظم ټیم داسې جوړ کړی وای لکه اشرف غني یو اقتصاددان دی د دې یوه برنامه د اقتصادي برنامه ما مکمل الوسې ده که د وطن د اقتصاد د لوړوالي په خاطر د خلکو د سطحې د ژوند د سطحې د لوړوالي په خاطر باندې خپله برنامه یې مکمله تکمیل کړې وای دا یې اخیستې وای د رین وردک سره چې زموږ پوهنتون کې زموږ استاذ وو هغه هم ځان کاندید کړی د هغو سره یې په امنیتي توګه د هغو سره یې دا برنامه ورسره تشریح کې مساحي کې اچولې وای داسې عبدالله چې یو وخت کې وزیر خارجه وو حتما چې یو سړی تر څلور پنځه کاله په وزارت خارجه کې کار وکړي هغه هم د افغانستان خارجي هغه کې په بعض شیانو باندې پوهېږي هغه هم د ځان سره واستلی لکه اتمر چې مثلا په امنیتي چارو کې یو وخت کې ډېر کار کړی دی هغه له اوس د دې سره دی هغه هم سره ټیم کې یوځای کړی دی داسې هم دغه زلمی رسول یې هم په دغه ټیم کې دا سره یوځای کړی دی ګورې اوس خو هر سړی چې ګورې اکثر خلک چې داسې ګوري یا مثلا د سمت په استقامت لري دي یا د شخصي مفرداتو په استقامت لري دي یا مثلا د سابقه مجاهدین لري که همانګي را منځ کېږي په ملي منافع او بهتر د همانګي چې ما باندې زشت په ملي منافع باندې خبره وشي او خلکو ته خپل برنامه کې وعده ورکړي چې فرضاً موږ ته رای راکړي موږ به دغه مثلا د پاسات پر ضد باندې مبارزه کول لودین د عمومي رئیس دی که دا جز د دې برنامه وي او رښتیا دا مبارزه وکړي خو فساد په افغانستان کې ورکېږي خو که رئیس جمهور ورسره موافق نه وي او دا مثلا عملي قدمونه وانخلي دی به څه وکړي د برنامه او د دغه ټیم ورسره یو ځای والی په دې صورت کې دی کیدلی شي چې موافق شي اوس تنا خو دی هر یو چې ګوري نه ما د تلویزیون نه برنامه اورېدلې ده فقط وایي چې موږ به تامین د امنیت راولو خو څه رقم راولې دا پروسیجر او دا تاکتیک او دا هغه لاره چې څه رقم دا عملی خبرې باید راشه کینه د دې پر پلان جوړ کا مثلا وای او څه وای ز سالار کمیت راولم خو درې سو نفر د کابل د هغه نه د سرکول سر باندې چې هر نفر د شپږ شپږ ټوپک کې نیولې وي تارسای ورته ولر وي بیا تلاشي کوي اې دنه 500 نفر سالار کې وچه امنیت دی همدغه نه زر نفر 15 زر عسکر په کابل کې د اوس پولیس هغه ژوند کوي زه وزیر داخله ته همدغه میز نه دا وایم 15 زر نفر عسکر په کابل کې قطعات او عسکر او د باډیګاردانو د وکیلانو باډیګاردانو د وزیرانو د یو وزیر 15 نفر باډیګارد لري دا څه رقم یعنی امنیت داس نیول کی صرف د ځان امنیت نیسي که د مملکت امنیت نیسي ته ځان وزیری که د مملکت وزیری یې دغه نه 2000 نفر دې ولیږي د لوګر ته لاره باندې دې واچي همدې ځنې د سروبي ته د یو نیم زر نفر نور برلوه دغه قطې هلته ګوري چې وښه قطع نوم یې زر نفر قطع ده وخته چې موجوده وي څوک لوجستیک دی څوک ډاکټر دی څوک مریض دی څوک رسخت لري اخر ګوري چې 2500 نفر نه جوړیږي که زر نفر همدغه د مرکزي قطعاتو نه چې دغه ښار د فقیر سرک باندې دی ګزمه کوي که زر نفر لاړ شي په سروبي کې پرېوځي په سروبي کې څنګه امنیتي راشي 15 نفر دښمن راشي لاره بنده کړي ښه لاره بنده کړي به پاسه زیتونه چې پسې ورځي هغه لاړ شي بې د وخته تښي په موټر کې سواري وتللي وي
مننه مننه تاسو ته بیا راګرځو. آقای میران ارجابی، شما را میخوایم داشته باشم. در برنامه های یا در شعارهایی که میگه کاندیدان دارند فقط مخالفت با مذاکرات با طالبان است، دیگر چیزی نیست. این میتونه حمایت مردمی را از خود کنه یا نه؟ به نظر من خیلی مهم است که کاندیدان ریاست جمهوری برنامه های خیلی دقیق و تدوین شده و منظم با توجه به واقعیت افغانستان، با توجه به واقعیت سیاسی اجتماعی افغانستان تدوین بکنه و در معرض قضاوت افکار عمومی بگذاره که مردم بفهمه کدام کاندید ریاست جمهوری برنامه منظم و تدوین شده و برنامه علمی و منطقی برای حل معضل اقتصادی افغانستان داره، برای حل مشکل امنیتی افغانستان داره. امنیت و تامین صلح در واقع یک مشکل بسیار عمده برای مردم افغانستان است و تا هنوز هم هیچ برنامه تدوین شده منظم منطقی برای تامین امنیت و برای رسیدن به صلح نه از طرف دولت تهیه شده، نه از طرف شورای صلح ما دیدیم و نه از طرف حلقات سیاسی که در قضای افغانستان و در سیاست افغانستان سهم داره، چون این چیزی ما تا هنوز ندیدیم. و خیلی مهم است که کاندیدان ریاست جمهوری برنامه شفاف تدوین شده منطقی و علمی برای بیرون رفت معضل افغانستان از معضل امنیتی و برای حل معضلات اقتصادی افغانستان و برای حل معضل بیکاری و همینطور برای حل بسیار از مشکلات که ما در افغانستان امروز درگیر هستیم در سطح افغانستان و از جمله مشکلی بسیار عمده ای که در شرایط فعلی مردم افغانستان دست به کار میکنه مشکل ترانسپورتیشن است و مشکل ترانسپورتی راه مواصلاتی است. متاسفانه کاندیدان ریاست جمهوری تا هنوز در این زمینه برنامه تدوین شده ای ارائه ندیده. شاید هم کسانی برنامه داشته باشه که ما ندیدیم، اما در کل برنامه ای که بتونه افکار عمومی را جلب بکنه و قناعت افکار عمومی را فراهم بکنه تا هنوز از طرف کاندیدان ریاست جمهوری دیده نشده. به نظر من خیلی مهم است که برنامه تدوین شود، مردم بفهمه که ما در فردای افغانستان با چی برنامه ای مواجه هستیم، افغانستان به کدام سمت حرکت میکنه، مشکلاتی که ما در وطن داریم بس چه طریق حل میشه و راه های حل ازی چگونه هست و امکاناتی که ما برای حل ازی مشکلات لازم داریم امکانات از کجا فراهم میشه در سیاست خارجی افغانستان با کشورهای همسایه، در مسائل داخلی، در مسائل صلح و امنیت و در تمام مسائلی که به انکشاف و توسعه یک کشور ارتباط میگیره برنامه تدوین شده لازم است. مردم هم اشاره میکنه که بیکاری، فقر و ناامنی سه مشکل عمده است که در افغانستان تمام مردم در زیر چتر خود آورده، اما کاندیدان هم اشاره میکنن شفاهی که این مشکل ما از بین میبریم، ما مبارزه میکنیم. به نظر شما روی این شعارها اعتماد کردن به نظر شما منطقی است یا نه؟ شما ببینید در تمام وعده هایی که در علوم مختلف صورت میگیره و بدترین وعده در علوم در مناسبات سیاسی است. اگر یک دکتر وعده بده که من فلان مشکل حل میکنم از نظری علمی و از نظر طبی فلان مشکل قابل حل است، این وعده قابل اعتماد است به خاطر از اینکه علمی طبابت تا جای کار میکنه که قابل عمل باشه. ما در سیاست متاسفانه خیلی متفاوت است. یک سیاستمدار وقتی که برای کاندید شدن وعده میکنه و وقتی که به قدرت میرسه متاسفانه یا این وعده فراموش میشه و یا امکان عملی شدنش بسیار مشکل است. وقتی ما در شعار در صحبت خیلی از مشکلات حل میکنیم و خیلی از معضلات حل میکنیم، برای خیلی از جنگجالا رای حل پیدا میکنیم، اما وقتی در رفتار عملی قرار میگیریم زمان متوجه میشیم که برای حل یک مشکل اول هزینه لازم است، بعدم خب دانش و علمیت لازم است که وقتی هر دویش نباشه متاسفانه وعده در حد یک شعار باقی میمانه. من تصور میکنم بسیاری از وعده هایی که از طرف کاندیدان ریاست جمهوری صورت میگیره در نه تنها در افغانستان، در یک کشور، در بسیار موارد در حد یک شعار سیاسی باقی میمانه و زمینه عملی به آسانی پیدا نمیکنه. تشکر. خاغله جنرال رزیستا سوار زمان هم غواړو په دې بل ټکی باندې چې ول پالیټکس ورته اشاره کوي چې تر دې مهاله په امنیتی تړون هم امریکا سره هوکړه نه ده شوې، نو دوی به څنګه وکولی شي د یو پلان له مخې د افغانستان له انتخاباتو ملاتړ وکړي؟ ستا سوار زمان هم غواړم، یعنی دغه واقعا افغان حکومت وغوښتل چې دا مشکل د انتخاباتو پر وړاندې راولي که نه مشکل نشته اصلا؟ نه ګوره، یو شی زه بل درته وایم، په امنیتی تړون کې خو لکه کوم هغه د موږ دولت کوم شرایط چې وړاندې کړي دي
هغه خو د افغانستان د خلکو د زړه د زړه د قلب باندې تای دل د افغانستان د خلکو شرطونه دي. اول زه تا موږ تا ته پرکو موږ تاسو په داده کې دا جنرال صاحب هم قمانداني کړې ده، ما هم قمانداني کړې ده، په پکتیا کې په سخترینه نقطه کې هم قمانداني کړې ده. لیکن دغه بې امنیتي دا دربدري دا د وضع د بې امنیتي چې خرابه شوې دا خو د شپې عملیاتو نه خرابه شوې ده، دا خو بې ځایه د کورو تلاشۍ نه خرابه شوې ده، دا خو بې ځایه په محبسو کې په شخصي محبسو کې خلک اچول نه خرابه شوې ده. او کنی ته 2003 کال پورې په افغانستان کې طالبان چې ولاله سقوط یې وکړ په افغانستان کې روغ ورځ وه. په همدا ولسمشر وایي چې بالاخره موږ د نړیوالو همکارۍ ته هم نظامي همکارۍ ته هم اړتیا لرو، که دوی وځي موږ به له نامنیو سره مخ شو. د بلې خوا امنیتي تړون ورته نه لاسلیک کوي. په امنیتي تړون داسې نه ده چې امنیتي تړون به یو جانبه امنیتي تړون امضا کېږي. امنیتي تړون کې د دواړو مملکتو شرایط په نظر کې نیول کېږي، د امریکا شرایط، امریکا ګټې هم په نظر کې نیول کېږي، ولی د افغانستان ګټې هم په نظر کې نیول کېږي. در حال چې د افغانستان حاکمیت ملي ته صدمه وي، در حال چې افغانستان د شپې د عملیاتو د دوی رغه پیوې نه لري، کنټرول پیوې نه لري، در حال کې چې شخصي محبس موجود وي او کورونو ته د افغانستان دولت تلاشۍ کېږي، آیا ته دا د افغانستان په حاکمیت تعرض نه ده؟ در حال کې چې افغانستان دولت د وقت ویلي دي چې په افغانستان خو مخامخ جګړه نشته، خو په مغانس دغه جګړه ده چې چېرته منابع جوړې شي، د تمویل منابع ورته په خارج د افغانستان نه دي، او د تجهیز منابع هملته دي، د تعلیم تربیه منابع هلته دي، تر څو چې هغه وچې نه شي. په افغانستان کې خو دا حملې په دوام لري، نو در حال کې چې دغه ترهګر تعریف شوی نه وي، د تجاوز تعریف شوی نه وي، د دې لپاره د افغانستان خلکو ته کومک شوی نه وي، د امنیتي په غوښته شوی نه وي، نو دا زرته چې دا بیا امنیتي تړون خو یو جانبه تړون ده. دا خو که چېرته د تړون ورته امزام کړي، دوی خپل شرایطو ته ورسېږي، افغانستان په دې جنګ کې قرار ولري، بیا د تړون د افغانستان دپاره څه فایده وکړه؟ یو. او بل زه دا درته وایم چې که موږ طالب ته ترهګر وایو، که موږ طالب ته تورست وایو، که موږ هر څه ورته وایو، ولې د طالب ته د خبرو ضرورت شته؟ د سولې دپاره چې د طالب ته باید مذاکرات وشي، د طالب ته باید خبرې وشي، په دې خبر باید خبرې وشي. تر درنن ورځې پورې خو 1,500,000 نفر د ایساپ او د ناتو قوتونه په افغانستان کې پراته وو، دا د 3,500,000 نفره د افغانستان امنیتي سکتور موجود ده. لیکن بیا هم په افغانستان کې دغه 10,000-15,000 نفره یا 15,000 نفره طالبان دا خو له منځه ولاړل، جنگ خو مخه سي جنگ روان ده. پس ما نظر داده چې د طالب سره که هر نوم پیږدي باید مذاکرات وشي، باید خبرې وشي، امنیتي تړون کې امضا کېږي، لپاره د دې چې بیا په افغانستان هم حاکمیت ملي تر تاثیر لاندې نه وي راغلی او افغانستان ته سوله راغلی وي. پس د امریکا او د افغانستان شرایط باید دواړه سره پرتله شي چې هغه هم پکې خیر وي، د موږ په خیر. دا امنیتي تړون د افغانستان په ګټه ده او خارجیانو امریکانو ته ضرورت ته موږ لرو په دې شرط. ښاغلی جنرال، ستاسو ارزونه هم غواړم. نړیوال خبرداری ورکوي که چیرته له موږ سره امنیتي تړون نه لاسلیک کیږي، موږ ته د صفر نقطه هم شته، موږ به ټول ځواکونه له افغانستان وباسي. خو افغان حکومت وایي چې موږ راتلونکو انتخاباتو ته او د افغانستان بشپړ امنیت تامینولو ته د بهرنیو ګواښونو د ګاونډیو هیوادونو ګواښونو ته په توجه موږ اړتیا لرو د دوی شتون ته. دلته خو بیا امنیتي تړون ورسره نه لاسلیک کوي. ستاسو ارزونه غواړم چې مشکل چیرته دی. د تاسو په اجازه د خبرو نه یو درې څلور جملې زه اول کې وایم، ستاسو سوال ته راځم. اول د جنکړي مسله چې دوی ویل چې زه رئیس جمهور سره ما کومک واریز جمهور ته مې راوسته، د هغې د خبرې زه طرفدار په دې یم. کله چې رئیس جمهور حامد کرزی او عبدالله محترم ډاکټر صاحب عبدالله دواړه آخر ته راغلل، هغه 48% رای اخیستی وي، 22% رای اخیستی وي، او دا ټول دنیا ته داسې څرګنده وه، خصوصا جنکړي ته هم دا څرګنده وه چې دغه کرزی صاحب په بل هغه کې انتخابات کې حتما وړونکی وو. د خاطر وخت چې ډاکټر صاحب عبدالله صرف نظر وکړو که هغه بیا سر انتخابات کې د افغانستان د اقتصاد لپاره $1,000,000,000 بیا مصرفېدل، دا یو غټه اقتصادي ضربه وه. نو د خاطره جنکړي په دې خاطر باندې دا مداخله کړې ده او دا کار یې وکړو. یعنی تقریبا دا کار دومره بد کار نه و. دی یو دوام زه تاسو ته وعده در کوم چې خارجان د افغانستان نه وځي.
نوزی دا دا خبری دی دا فقط خپل تل درنه کوي کله وزما چې دا وکړه وزما چې دا وکړه خیر څه د پاره غلای وي خو نو نه امنیت په افغانستان کې راغلی دی نه نور شان راغلی دی دا خو تاسو ته زه اطمینان درکړم د امنیتي زه په صفت یوه نظامي افسر باندې ټول شان زه تحلیلومه فکر پرې کومه او پس خو له خپله خبره کومه بل د وخته تاسو اشاره وکړله چې آیا 4 میلیون نفر که په انتخابات کې اشتراک کوي نورو اشتراک کوي ګنا دوته تاسو دقیق شی هغه معلومات چې ما سره شته دی 10 میلیونه وګړو قبلا کارتونه اخیستي وو 10 میلیونه 4 میلیونه نوی واخیستل د اوس په دغه پروسه کې څوک چې د 13 نه پورته شي څوک د خارج نه راغلي و څوک چې کارت 1 میلیون نفر د اوس کارتونه اخیستي دي د انتخاباتو د پروسې دپاره زما پوښتنه اصلا دا وه چې وایي خپله کمیسون د انتخاباتو د افغانستان د احصایې مرکزی اداره وایي چې په افغانستان کې 12 میلیونه خلک واجب د شرایطو دي درست چې کارتونه واخلي خو 10 میلیونو کارتونه اخیستي اول خو دلتهسهکال واخیستل چې 1 میلیونه شي اصلا خو اول دلته د 5 میلیونو نتیجه نه ده معلومه چې دا به څه کیږي دا به خلکو ته اچول کیږي حتما 3-4 کارته به اخیستل شوي حتما دا 5 میلیونه به بیا هم له دغو مشرانو دغه وکیلانو ملکانو دغه کسانو سره وي چې خلکو ته یې کاروي دا خو نه له دې 10 میلیونونه یا 12 میلیونونه ما سوال دا و چې 4 میلیونه کولی شي د افغانستان د ټول افغانستان نمایندګي د دې خاطر دلته اشاره کوله که داسې وي چې 10 میلیونه یا 10 میلیونه د 10 میلیونه زیاتر که خلک په دې انتخابات کې اشتراک وکړي او رای وکاروي او رای واخیستل شي په هغه وخت کې موږ ویلی شو چې دا انتخابات یعنې هغه د مشروع دي او که داسې وي چې په 2-3 میلیونه دوه درې میلیونه خو اوس یو د کابل چې دي دلته 2 میلیونه نفر دلته ژوند کوي 5 میلیونه دو خاطره نه بیا نه شي کېدلی چې په 3 میلیونه موږ مشروعیت ورکړو د سراسري انتخاب دا د افغانستان د څلورو ته ژوند کوي خرادو اوس هغه وروستۍ پوښتنې ته دغه نړیوال چې یعنې تاسو اشاره کوئ چې له افغانستانه نه وځي بیا نو کرځای ولې داسې مخالفتونه کوي چې ورته وایي امنیتي تړون درسره نه لاسکو یعنې دی نه پوهېږي چې هغوی وځي یا نه وځي دی د هغوی په پلان خبر نه دی که چېرته خبر نه وي نو بیا دی دغه معاملات څه ډول کوي ګوره د رئیس جمهور نظر خو د خپل د خپل نظر دی خارجان چې افغانستان ته راغلي دي اول کې هغه قراردادونه چې په څه خاطر باندې راغلي و څه باید وکړي مثلا توریزم له بینه یوسي مثلا القاعده له بینه یوسي توریزم ضعیف کړي طالبان هغه سولې ته مجبور کړي امنیت راولي په افغانستان کې تجاوز کړي دا خبرې خو ټول هغه ټول دنیا ته معلومې دي او قراردادونه کې موجود دي خو فعلا هغه شرایط چې رئیس جمهور ورته ایښي دي که دغه شرایط چې اوس په ظاهري کې په میډیا کې ویل کېږي دا خو د خلکو ته د منلو وړ دي دا باید خارجانو سره ومني که دې پردې په شا باندې بله پرده وي ګوره که دې پردې شا یو بل مضمون وي په صورت کې موږ ته چون څرګنده نه ده نو دا نو خارجان د څه په خاطر باندې دا پلان امضا کوي بیګه خو هغه ډاکټر سپنتا وویل چې تقریبا په سلو کې 15 د ټول 15 یا نوي دا ټول شان حل شوي دي معامله آخر ته رسېدلې ده فقط په ډېر کم وخت کې یو دوه واړه واړه شیان دي چې هغه باندې توافق وشي ګوري دغه وزیر خارجه یا ولسمشر بېرته اشاره وکړله چې بالاخره زه لویه جرګه ورسره غواړم چې فیصله وکړي تر دې مهال هم د افغانانو غوښتنې نړیوال ټولنې په ځانګړې توګه امریکا نه دي منلي نو څه ډول به وکولی ګوره سپنتا ډاکټر سپنتا چې د هغه امنیتي مشاور د رئیس جمهوري دی کنه او وزیر خارجه تیر شوی دی او داسې صحبت کوي او د رئیس جمهور دی چې غونه یوازې نرچیټ ډاکټر سپنتا قرار لري کنه هغه یو رقم نظر لري دی بل رقم نظر لري دا په خپل هغه هماهنګي د هم نظرې نشته ولا کنه دی باید ټول مسایل په سیاسي مسایلو کې معاونین دغه هغه مطرح کسان ارشد وزیران او د شورای امنیتي مشر دا باید سره کینی و موضوع سره وتړي او حالی کې پاس میډیا ته باید واسي دلته یو خبر ته اشاره کوم زه بل ورځ د ملي کانګرس په نامه باندې یو کانګره دایره شو زی دعوت کړه او مې دعوت کړه زه ورلم اشتراک میکو وکړلو هغه چې موږ سره اویا حزب یو ځای شوی دی 2200 نفر موږ سره په دې کې منور کسان عالمان د دین علما روحانیون د قوم مشران دا ټول موږ سره یو ځای شوي دي او موږ غواړو چې انتخابات ته لاړ شو او دغه هغه شفاف انتخابات باید وشي بل ورځ دی در میډیا نه بیا وویل چې موږ دغه تردید لرو په انتخاباتو کې چې دا انتخابات که شفاف وو د دیموکراتیک فضا کې وو او دا سم وو دا به موږ ته منلو وړ وي او که داسې وو چې په دې کې درغلۍ وي داوې په وخت کې یو بل میکانیزم موږ پیشنهاده وو البته میکانیزم یې تشریح نه کړلو خو دغه خبره ما د میډیا نه ټوله مکمل اورېدلې ده خو دې ته خو دې خپله کاندید هم نه دی ورکړی نور شان هم نه دی کړي
یو شعار دی لري دی دا صرف شعار لري مګر عملی د یو ایج د حقوق بشر نه موږ د کلک دفاع کوو حقوق بشر او بل وایي چې موږ د فساد مقابل باندې مبارزه کوو ان دی دا دی او منافع د افغانستان په نظر کې نیسو ګوري هر سړی چې میډیا ته راځي منافع ټول خلک پیچې منافع بعد منافع د مملکت به تشریح شي شتمامیت ارزی دی استقلال دی آزادی دی باید در تو باید تشریح شی کاغلی میران ورته اشاره دلوده چه خیلی دام سیاسی شعارونه یا په شعار که پاتی شی خیلی عملی جنبه چه ونه لدی ببنه چه کاغلی میران ستاسو ارزوانه هم گوارم تر دی محاله تر تو لغت استونزه نړیوال هم په دې اندی او افغانان هم وایی چې امنیتی تړون ده افغانستان در راتلون که پاره ارزیابی شما را میخوایم اگر سند امنیتی تا انتخابات امضا نمیشه این مشکل ساز میشه به انتخابات افغانستان یا نه این به نفع افغانستان است که حکومت افغانستان روش تاکید میکنه که باید به تعویق بفته به هر حال ببینید امنیت در افغانستان و در واقع انجام انتخابات بدون مشکل و در فضای دموکراتیک هم به نفع مردم افغانستان است و هم به نفع جامعه بین‌المللی است اگر انتخابات در افغانستان صورت نگیره یا تقلبی بسیار جدی در انتخابات صورت بگیره که روند انتخابات با مشکلات جدی مواجه بسازه مطمئناً برای کشورهای همسایه و برای جامعه بین‌المللی بدور از مشکل نخواهد بود اون چی که ما در افغانستان تجربه میکنیم مطمئناً تاثیرات منفی و مثبتش در سرنوشت زندگی تمام جامعه بین‌المللی قابل تعمیم است امروز ما در جهان کاملا متفاوت زندگی میکنیم و جریان به نام جهانی شدن یا گلوبالایزیشن در حال جریان است که تمام جهان را به هم متصل میکنه اگر ما در افغانستان گرفتار مشکل هستیم اگر جنگی در افغانستان ادامه پیدا میکنه مطمئنا تاثیراتش در دور 70 ترین نقاط جهان که امریکا باشه و حتی افریقا باشه قابل لمس است یکی از تاثیرات بسیار روشنش اگر به ناامنیتی و جنگ در افغانستان ادامه پیدا کنه بخشی از مردم افغانستان مجبور به ترک وطن به مهاجرت میشه و بخشی از این مردم در اروپا در امریکا و در کشورهای دوردست مهاجر میشه که مطمئنا این مشکل از اینجا ریشه میگیره و سرانجامش در دورترین نقطه جهان هم قابل تحلیل و قابل تفسیر میباشه بنابراین در افغانستان هر وضعیت سیاسی تأثیراتش در جامعه بین المللی و در سطح منطقه قابل تفسیر و قابل تحلیل است رای حالا در چی میبینیم که باید انتخابات شوه به چی کنه؟ به نظر شما اگر انتخابات شدنش بسیار مشکلات ایجاد میکنه به نظر شما باید شوه یا نشوه؟ و اگر میشه چی گونه؟ یعنی حکومت افغانستان باید چی کارهای را انجام میداد که تا حال را انجام نداده؟ و مردم افغانستان مسئولیتش چی است؟ مردم افغانستان مسئولیت مشخص داره این شناخت چهره هایی که به هر حال در انتخابات سهم میگیره و تشخیص خوب از بد و تشخیص کسانی که صلاحیت اداره افغانستان داره افغانستان متاسفانه هنوز کشور زخمی است ما به دیانت ضرورت داریم ما به وحدت بیشتر ضرورت داریم ما به همگرایی بیشتر ضرورت داریم و همینطور ما به امنیت به اقتصاد شکفته و به رفاه بلند اجتماعی نیاز داریم که مردم از احتیاج و از محتاجی بیرون بکشه اما انتخابات در افغانستان بدیل نداره انتخابات باید صورت بگیره و در صورتی که انتخابات صورت نگیره پیامدهای بسیار خطرناکی را متوجه وضعیت امنیتی افغانستان و متوجه سرنوشت مردم افغانستان میسازه که مطمئنا مسئولیت دولت در این زمینه برگزاری شرایط انتخابات هست و حمایت از روند انتخابات و همینطور حمایت از کسانی هست که در انتخابات سهم میگیره و تأمین شرایط بهتری امنیتی و جلوگیری از تقلب و همچنان وظیفه جامعه بین‌المللی حمایت از روند انتخابات در افغانستان است و حمایت از دولت در تأمین امنیت در انتخابات است تشکر لطاف رانوی ملمنو خاغلی جنرال هیگل سلیمان خیل خاغلی جنرال سید عزیز احمد وردک او خاغلی ادیم ایران څخه دا زموږ خبرونه تر بلې خبرونه چې زه بیا ستاسو درانه حضور تاسو ټول په لوي وبخوم کې الله سپارم تربیه